د بشري حقوقو د څار بنسټ 2021 میلادي کال د ښځو لپاره په افغانستان کې بدترین کال بولي. د دغه بنسټ د میرمنو د برخې مرستیاله وایي چې په افغانستان کې د نوي حکومت په راتلو سره د ښځو تیرې شل کلنې لاسته راوړنې د له منځه تلو سره مخامخ شوي دي. له بلې خوا د ښځو د حقونو یو شمېر فعالان په هېواد کې د شته وضعیت اصلي لامل د حکومت له اډانې نه د ښځو څنډې ته کول بولي. خو اسلامي عمارت وایي چې په افغانستان کې به د ښځو ټول حقوق د اسلامي قوانینو پر بنسټ ورکړل شي. سلام وخت مو بخیر. زه زبیح الله سعادت یم او تاسو له تلونی وزنه د تودې خبرې خبرونې لیدونکي یاست. زما بحث هم دې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ښځو د حقونو فعال تاجور کاکړ، د بشري حقونو فعال فروخ مصطفوي او سیاسي فعال احمد خان اندر. تاسو ته خلاص هم پنته بخیر راغلی. باید یادونه وکړم چې موږ په دغه خبرونه کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت ویان ته هم بلنه ورکړې وه او دوی ژمنه کړې وه چې په دې خپرونه کې به له موږ سره ګډون کوي. خو د خپرونې له پیل نه څو شېبې مخکې دوی په خپرونه کې د نه ګډون خبر راکړو. خو بیا هم په هر صورت موږ لزو خپلې خپرونې ته اول راځم. آغلي مصطفوي، تاسو ته د بشري حقونو د څار بنسټ 2021 میلادي کال د ښځو لپاره په افغانستان کې ډېر بد کال بللی دی او دوی ویلي چې هغه تیرو شلو کلونو کې کوم لاسته راوړنې چې د ښځو په برخه کې موږ درلودې هغه هم د لاسه د وتو په حال کې دي. تاسو د دوی د ګزارش په اړه باندې ستاسو نظر څه دی؟ با عرض سلام و حرمت، ما فارسی حرف میزنم مشکل نیست. مبنی بر اعلامیه حقوق بشر در رابطه با نقض صریح و صریح حقوق بشر، حقوق زن، باید گفت که سال 2021 یک سال فوق العاده بحرانی در راستای نقض صریح حقوق بشر در افغانستان بود، نه تنها در مورد حقوق زن بلکه در راستای حقوق بشر در افغانستان بود. و این به شکل طبیعی این پدیده میتونه زنان و اطفال آسیب پذیرتر بسازه، به دلیل از اینکه در هر تحول، انقلاب، رفراندوم، هر چیزی که میآید زنان و کودکان اونمو جامعه آسیب پذیرترین قشر اونمو جامعه می باشه. با او دلیل حق تعلیم و تحصیل از زنان ستانده شد، حق کار از زنان گرفته شد، زنان به گونه سیستماتیک و به گونه اجباری از انظار عمومی رانده شدند که این اتفاقات به گونه یکبارگی اتفاق افتاد که از نگاه آسیب شناسی اجتماعی تاثیرات طویل المدتی را در قبال زنان افغانستان مبنی بر حقشان متاسفانه خواهد داشت. بله، اما بانو مصطفی، امارت اسلامی گفتن که اینا سر میکانیزم کار میکنن که بر اساس اون میکانیزم برای خانم ها هم اجازه میتن که اونا کار کنن در ادارات دولتی و همچنان دخترها هم بتانن درس خود پیش ببرن و اجازه تعلیم داشته باشن، اما تا حال این میکانیزم تکمیل نشده. ای تا چه حد میتونه که یک جواب قانع کننده برای خانم ها باشه؟ بسیار عالی. اول بیا آدم سوال کنه که در افغانستان آیا مکانیزم وجود نداشت؟ افغانستان یک کشور اسلامی مگر نبود که دوباره رفراندوم میشه در رابطه با زنای افغانستان؟ و چرا زنای افغانستان من حیث مهره سیاسی در گروه طالبان استفاده باید شوه؟ ما در یک کشور اسلامی خوشبختانه زندگی میکنیم، از جمله 21 کشور اسلامی که افغانستان یک از جمله کشورهای اسلامی است که همواره از حقوق شرعی ابتدایی اسلامی و حقوق طبیعی خودش آگاه است. سیستم وجود داشت، مکانیزم وجود داشت، زنان در چارچوبات دینی اسلام به وظیفه خود رفت و برگشت داشتن. ای که چرا گروه طالبان و نماینده های بلند رتبه گروه طالبان این اعلامیه را صادر کردن، اول بیایم این بحث باید بشگافیم که پس چرا کسانی که در دولت سابق در بست چهارم و پنجم وظیفه داشتن اینها از وظایفشان جواب گفته شدن؟ یعنی اما اینا میگن که جواب گفته نشدن، برایشان گفته شده که شما در خانه تان باشین، امتیازتان یعنی ماشتان برایتان داده میشه تا وقتی که یک مکانیزم یا چارچوب کارت به وجود میاد، بعد از او برایتان اجازه داده میشه تا با وظایفتان برگردین. ای که چقدر حقیقت داره، ایره باید از جامعه زنانه افغانستان که از متن خواسته ها و از متن حقایق زنای افغانستان برمیخیزه ما باید جستجو کنیم. ما قسمی که عملا خبر دارم، یک عالم دوستای زن ما که در ارگانهای دولتی در بست چهارم و سوم تا وظیفه داشتن، در خانه هایشان رخصت هستن بدون معاش، بدون وظیفه. در کدام ارگان ها خوب هستن که سرشان بس کنیم؟ و حتی اجازه آمدن به ادارات برشان داده نشده. مثلا در نمایندگی های ناحیه ها ما دوستای عزیزی داشتیم که فعلا شکایت از
بیکاری میکنن و اونا حتی رؤسای خانه بودن که ناناور و پیداوار خانوادهشان از طریق اینمی زن ها تامین میشد. 4 ماه از حکومت طالبان میگذره و هم حکومت طالبان هیچ مکانیزمی مبنی بر تأمین حق زنان و خصوصا به اونایی که پیداوار خانوار بودن، رئیس خانواده خود بودن ندارن و به همین شکل شاگردانی از صنف 6 به بالا اجازه رفتن به مکتب نداره. آیا یک صدمه بی نهایت جبران ناپذیر بر سیستم تعلیمی افغانستان بوده نمیتونه که هنوز منتظر مکانیزم باید باشیم؟ در بعض ادارات اینا اجازه دارن که کار کنن، مثلا در اداره پاسپورت هم اینا به گونه نمونه یاد میکنن و همچنان در ستامه و در شفاخانه ها برشان اجازه داده شده، در میدان هوایی و بعض ادارات دیگه اینا به گونه نمونه اشاره میکنن که برای اونا اجازه داده شدن و بعد از تکمیل مکانیزم برای همه خانم ها اجازه داده میشه. حق زن افغانستان، حق زن مسلمان افغانستان فراتر از سیستمای خدماتی مثل معلمی، خدمات میدان هوایی، خدمات پاسپورت است. زن افغانستان زمینه ای که مساعد شد در طول 20 ساله که دموکراسی در افغانستان به شکل نمادین یا سمبولیک هر گونه ای که بود زمینه مساعد شد به تحصیل رسید. زن افغانستان فعلا کامپیوتر ساینس میفهمه، زن افغانستان تکنولوژی میفهمه، زن افغانستان میتونه هوانوردی بفهمه، زن افغانستان میتونه در سیستم های مالی اقتصادی افغانستان من حیث یک نیرو و ظرفیت بسیار متداوم و مفید در بدنه افغانستان کار بکنه. تنها ما نمیتونیم زن افغانستان حقش بسنده به خدمات میدان هوایی، خدمات پاسپورت، معلمی که حتی معلمی رو از صنف 6 به بالا اجازه رفتن به مکاتب ندارن، نمیتونه این حق باشه، چون در شریعت پیامبر که آمد برای دفاع از حقوق زن آمد. اصلا دین اسلام، دین فمینیستیک به دلیل از این میگن که حضرت پیامبر آمد تا از زنده به گور کردن زنان جلوگیری بکنه و حق تعلیم در شریعت ما که ما میفهمیم و از جانب خدا آمدن، نه تفاسیر غلطی که برای ما داده میشه، زن و مرد از حقوق یکسان و مساوی در قسمت تعلیم و در قسمت کار یکسان میپنداره. بسیار زیاد تشکر، انشاءالله پس به شما برمیگردم. کاکار صاحب، تاسو د بشری حقوقو د څار بنسټ دغه کوم راپور چې دوی اوس خپور کړی، دوی 2021 میلادي کال د میرمنو لپاره په افغانستان کې بدترین کال دی، دوی د کار کولو حق نه لري، د زده کړو حق نه لري او د دوی هغه مشروع حقه حقوق له دوی څخه اخیستل شوی دی. د تاسو د کوم اړخه ګوري؟ هم اول تاسو ګران اولیدونکو السلام علیکم رحمت الله وبرکاتو. زه د بلی زاویه څخه البته د افغانستان د خلکو حقوق، د ښځو حقوق مطالعه کوم، چون په دې مسایلو کې همیشه په افغانستان په مسایلو کې دخیله وم او سم یم. یوویشتم کال یوازې ښځو ته نه بلکې نارینه وو ته هم، افغانستان ټولو وګړو ته یو ډیر سخت کال و چې تیر سو، جنګونه و وژل و اختطاف و ډیر کارونه و چوس، خو اوس یو نوی تحول راغلی دی. نوی تحول راغی هم داسې یو په ناڅاپه ډول باندې چې رئیس جمهور د دې ځای وتښتېدی، کابینه وتښتېده او میدان باندې ګرده پرېښول. او زما په خپله نیوکه په حقوق بشر باندې دی چې حقوق بشر همیشه په افغانستان کې دا یو اسلامي ملک دی، دا خپل کلتور لري، خپل قانون لري. دوی همیشه اول په افغانستان کې هغه کسان ته چې حقوق بشر کې دوی مقرر کړي وه، هغه ګرده بې طرفه کسان نه وه، هغه ګرده طرف وه، هغه په یو طرف د پاره کار کوه او حقوق بشر کوي. دا موږ زه په خپله یو تعلیم یافته ښځه یمه، 12 کاله کېږي په کور کې ناست یم، اما دا چې حقوق بشر د افغانستان د ښځو دپاره اوس یې ږغ پورته کړی دی، دغه اوس یو سوال زه لرمه چې یو څو ښځې که نن په کور کې ناستې ته افغانستان ښځې حقوق پایمال سوه او امریکا د افغانستان پیسې کنګل کړې، نو ډېر چې موږ په تعلیم یافته په افغانستان کې ولرو د ښځو شاید په 40% یې، نو 80% ښځې دي هغه ښځې نه دي، هغه حق نه لري. نن هغه د لوږې له لاسې اولاد مري، نن کور نه لري، نن د خپل ډېری یې دي چې خپل مړونې په جنګو کې د لاسه ورکړي دي. نن د هغو ښځو حق څه سو؟ زه د حقوق بشر څخه دا سوال کوم چې تاسې دا غټ غټ نومونه چې کښېښو فعال سیاسي حقوق بشر او هغه کسان مو ګرد یو طرف ته کار کوه، دغه کسانو چې ناقضین د حقوق بشر په افغانستان کې په ډېر جرأت سره وایم چې حقوق بشر هغو ته کار کوه، هغه کسانو چې شکایت کوه دوی به معامله کوله، معاملهګرې ښځې راوستې حقوق بشر کې کښېنولې. یو بله خبره دا ده چې
تر اوسه په دې افغانستان کې په دې شل کالیزه په افغانستان کې یم په ښځو باندې تیری وسو ماشومان اخلاص و ظلم وسو ولی حقوق بشر ژخ پورته نه کوي اما همیشه ما چې لیدلې دي حقوق بشر که یو چا غلا کړی ده خلک یې وژلي دي که هغه حکومتونه څوک جزا ورکړي د حقوق بشر ژخ پورته کیږي د افغانستان حکومتونه په مځکې ویشتلي دي دغه حقوق بشر نن که ګوري په افغانستان کې څو علت دي په دې شل کال کې په افغانستان کې که دا حقوق بشر و دا سیاسي فعالین و په افغانستان کې عدالت نه و یعنې د کرزي صاحب څخه نیولې تر اشرف غني په دې په حکومت کې چې مکافات او مجازات نه وي هغه حکومت حکومت کیدای نه سي موږ ولیده چې بل زما یو ډېره سخته ګله هم د اسلامي اماراتو څخه دی دا په ډېر جرأت وایم تر نن ورځه هغه ښه نارینه دي نه راڅخه خفه کیږي دا شل کاله چې زه د افغانستان دا څلوېښت کاله یعنې زه د افغانستان په سیاست کې شامل یم چې ما لیدلی دي دا ګرده معاملې د افغانستان په سر چې دا وطن زموږ مور ده ګرده معاملې نارینه و کړي دي آخر چې وینې جزا یې بیا ښځې وینې ولې ښځو که معامله کړې ده زه د یو ښځې په عنوان د یو ښځې په صفت که هر ښځې په افغانستان باندې معامله کړې خرڅ کړې یي په پردو باندې ادامې کړي چې نورې ښځې عبرت واخلي مګم نه ما چې ولیده د کال دغه اوه پنځوسم څخه را دې خواته هغه کسانو چې معامله وکړه ظلم یې وکړي تر دې نن ورځې افغانستان یې خراب کړي خلک یې ووژل زندانو ته یې وچه فرار یې کړه هغه چې ما ولیده په جګ مغزو یې په افغانستان کې ګرځي دا د څه شي چې حق حقوق بشر دي چې د دې خلکو دفاع کوي دا کار آگاهانه کوي کاکر صاحب که غیر آگاهانه کوي یا هم کومه موخه او هدف سیاسي هدف تعقیبوي دوی یو سیاسي هدف دغه کوي چې حکومتونه په افغانستان کې هر حکومت چې راسي هغه د افغانستان د خلکو په مقابل کې هغه بې اعتباره کړي او دا افغانستان دوی فقط داسې غواړي چې خپل د دمشق تخته یې جوړه کړې ده هر یو ورځې دلته خپل مشق او تمرین کوي حکومت که جوړېږي د افغانستان خلکو لپاره جوړېږي افغان حکومت جوړېږي د اسلامي ملک دی په دې څلوېښت کال جنګو کې زما ګله هم د جهاد د مشرانو څخه ده هم د امارت د مشرانو څخه ده چې په دې جهاد کې یو هم نسي ویلی چې ښځو یو برخه نه وه د جهاد د اسلام په مقابل کې هغه قرباني چې د افغانستان ښځې ورکړي دي د اسلام په تاریخ کې نسته یعنې د اسلام په تاریخ کې نسته چې هغه قرباني چې زموږ پیغلې ورکړي دي زموږ ښځو زاړه واړه ورکړي دي مګم وخت چې که جهاد هم کامیاب سو د مجاهد ښځې حق یې تر پښو لاندې کړي د ښځو نوم یې وانخیستي چې دا کار ښځو هلته د ښځو کارونه خپل په نوم لکه قانوني صاحب چې په روسان ارغل وکړي اول جهاد په خپله ښځو وکړي قانوني صاحب په خپله بې شرمانه ویل چې دا جهاد موږ کړی هغه وخت قانوني صاحب اصلا په کابل کې نه و زموږ ګرده هغه مکافات هم دوی تر پښو لاندې کړي زموږ ګرده کامیابي دوی خپل په نوم باندې تېر کړي او اوس هم د امارات سره هم دا درته وایمه چې د امارات یو جهاد دا نه دی چې توپک دې واخیستې په سنګر کې وجنګېدي چا به قلمي جهاد کړي چا به زباني جهاد کړي هغه که چا دوی ته ډوډۍ د پخپله د دوی ښځو ډوډۍ نه وایي ورته پخ کړي د دوی بچیان نه ویل کې دوی ولکه جهاد کړي وای نن باید دوی هم چې امارت اسلامي څخه ما ډېره توقع ده او په مسکو کې واده کړې ده راسره داسې نه پرېږدمه د ښځو د حقوق څخه هغه اسلامي حقوق افغاني کلتور سره سم یو قدم شاته نه اېږدم خو دا د افغانستان د نورو خاینانو ته د جزا ورکړي چې زموږ آینده نسل وطن خرڅ نه کړي خو لطفا مهرباني دې وکړي د خدای په لحاظ ښځو ته د اجازه نه ورکړي ډېره زیاته مننه کوم کاکر صاحب بېرته تاسو ته راګرځمه اندر صاحب تاسو د بشري حقونو د څار بنسټ دغه خبرې ته چې دوی وایي 2021 میلادي کال د ښځو لپاره په افغانستان کې بدترین کال دی د دوی دا ګزارشونه تاسو د کوم اړخه ګورئ دلته دوی په خپل ګزارش کې اشاره کړې ده چې بدبختانه په افغانستان کې مېرمنې نن د کار حق نه لري د درس ویلو حق نه لري دوی حتی مخکې آغلې مصطفی وویلې چې درېیم او څلورم بستونو څخه هم ښځې منفکې شوي دي په داسې حال کې چې د دغې ټولنې د نفوس د نیمایي نه هم زیاتې ښځې تشکیلوي سلامونه ښاغلی زبی ساده صاحب تاسو ته آغلې مصطفی صاحب ته او آغلې کاکر صاحب ته او خپلو ټولو هیوادوالو ته وړاندې کوم مننه کومه ګورئ زه به مخکې دې دا ووایمه چې دا اسلام مقدس دین ښځو ته ډېر توجه کړې موږ الحمدلله افغانستان کې ټول مسلمانان یو او
افغانان یو ډیر لوړ کلتور لري او د خزو ډیر قدر کړي. دغه 15 کلنې جګړې زموږه خويندو ته، مندو ته، اولادو ته، لورګانو ته غټترین خطر او ډیر خطرونه ورته مواجه شوي دي، چې دوی واقعا د خپل ورونو پلرونو سره وګپ وګا د یرغلګرانو په ضد جنګېدلي دي. راځم ستاسو پوښتنې ته. ګورئ، دغه ټولې پروژې دي، دا د سار اداره چې جوړه شوې ده، دوی چې دا خبره کوي دغه شرایط خو دوی خپل آماده کړل، همدا غربیانو، همدا د بشر د حقوقو حامیانو چې دلته راغلي وو. موږ ته دا 40 کاله یو مصنوعي جمهوریت جوړ کړی وو چې د ښځو لپاره، تاسو ولیدل چې په همغه وخت کې هم په ښځو ظلمونه وو. زه یو شی حقیقت چې باید ووایم، دا د امارت د اسلامي په وخت کې دا مشکلات نه راغلي. دا په ټول د 15 کلو کې د ښځو په مقابل کې ظلم شوی ده او دوی ته حقوق نه دي ورکړي. او دا د سار ادارې دا خبره کوي دوی خپله دا شرایط آماده کړل او افغانستان بیا یو ځل د جګړې یا هم د جمهوریت د ښځو د ازادۍ د سبول لپاره داسې عمل اجرا کړ. د دوی په وخت کې زه باور لرم چې په هغه رقم چې شهیده فرخنده ورغړول شوه، وسوځول شوه، د امارت اسلامي په وخت کې به ښځو ته دومره اهانت ونه شي او نه به دا کار وشي. زه ملاتړی نه کوم، خو د غربیانو مقابل کې باید ووایم چې دوی په اوس وخت کې دغسې راپورونه خپروي لکه نورو خویندو چې ویلې، ولې د جمهوریت په وخت کې، ولې پخوا د مجاهدینو وخت کې، ولې طالبانو په تېره دوره کې دوی د افغانستان نه مخ ګرځولی وو او هېڅ نوه همکاري یې په دې اړه نه کوله. راځم د افغانستان شرایط. ګوري، د امان الله خان را په دې خوا هر هغه خوځښت، هغه دولت چې کوشش کوي چې د افغانستان د پرمختیا لپاره کار وکړي، زموږ خراب همسایګان او دغه غربیانو، شرقیان، همدا روسو، همدا امریکا او همدا انګلستانو چې تل یرغلونه کړي او نه پرېږدي چې د افغانستان کې یو باثباته حکومت وي او هلته به د ښځو او د نارینهو د دواړو حقوق خوندي شي او د افغانستان دغه لوږه، فقر، بېرته پاتې والی به ټول پر مخ لاړ شي. زموږ دښمنان هم دوی دي او زموږه مشکل زموږه د وطن شتمنۍ ده، معدنونه دي. دلته ډېر څه دي چې دوی دغه خبرې بهانې نیسي د هدف ته ځان غواړي ورسوي. دا خو صحیح ده، نړیوال به هېڅکله هر څوک به د خپلو ملي ګټو پر اساس باندې هغلته دوی خپل پلانونه مخکې وړي. مخکې کاکر صاحب موضوع ته اشاره وکړه چې دلته بدبختانه همیشه دغه ټولنه د موږ او تاسو هر څه نارینه په لاس کې اخلي، مردسالاره ټولنه وه، او په دې باندې هم باید موږ او تاسو، که دا یو تریخ واقعیت هم دی، باید موږ او تاسې ومنو. کله چې په دې باندې باور لرو چې په افغانستان کې مېرمنې د نارینهو سره مساوي دي، د هغه شمېر له مخې حتی زیاتې دي، نو بیا ولې دوی د خپلو حقونو د ورکړې په برخه کې په خوله وایو اما په عمل کې هغه نشو ثابتولی، نورې بهانې رامخته کوو، په داسې حال کې چې د اسلام مبین دین هم مېرمنو ته د حقونو په ورکړه کې مشکل نه لري، اما کله کله موږ د هغې څخه د سپار په شکل کار اخلو. ګوري، یو خو دا چې جګړه وه او بل دا چې دا زموږ خویندې او د افغانستان ډېر خلک، ټول افغانستان ته یوازې د کابل په سر ګوري، دا کابل کې د حالت ویني داسې ګوري. زموږ د نارینه حقوق هم د پښو لاندې شوی ده، د نارینه باندې هم ظلمونه وو، نارینه سره هم د مور د میرې چلند کېده، کار هلی کار ته نه سپارل کېده. ډېرې ناخوالې زموږ د هېواد د خلکو سیاسي آګاهي کته ده او د بېرته پاتې والي له کبله دي چې زموږ خویندې نه خفه کېږي. ټول افغانستان باید په نظر کې ونیسو او په افغانستان کې شاید دغسې ښځې وي چې د حقوق د ښځو د نرم مساوي نه خبره هم نه وي، حتی آګاهي نه ورکړل شوې. دا دې پورې اړه لري چې زموږ جامعه څنګه پرمختګ وکړي، ټولې خویندې او اولادونه ښوونځیو ته لاړ شي. البته د اسلام په چوکاټ کې موږ یو اسلامي هېواد یو، ځینې غربیانو، ځینې شرقیانو موږ ته دلته ځینې هغه مصنوعي دیموکراسي راوستې وه چې زموږ خلک فکر کوي چې ازادي یعنې بس هر څه چې کوي هغه کوه، ازادي او چوکاټ لري. همدا اوس په دغه اسلامي امارت کې تیر ځلې ګوره موږ دا فکر نه کوو چې موږ به میډیا ولرو، تلویزیونونه به ولرو، نه هم درلودل. اوس ګوري دا خویندې ازاد خپلاق وتی شي، ورو ورو به هر څه ښځې، خو کابل د کابل په سترګې ټول افغانستان ته د کابل په سترګې نه ګوري.
نور خواند مندم سچ ډیر زو دلی اغه نالوسی دی اغه ترجمه نه شته دا شرط به د آماده سي چې ټول افغانستان د سیله کې زمون کابل او زمون خواند خپل حقوق وکړي ډیر زیات مننه کومندر صاحب کوم ودان سلامات وو سي مصطفی صاحب تاسو د کاکر صاحب خبرې مو ولې د اندر صاحبم دوی ویل چې آهسته آهسته ورو ورو به میرمن هم خپل حق حقونو ته لاسرسی پیدا کی لکه په اوس کې چې د دې په دغه شرایطو کې دوی تاسو کولای شئ خپل نظر وړاندې کړئ یا هم د خپل حقونو د ترلاسه کولو لپاره بیرون خپل غږ پورته کړئ اعتراض پورته کړئ او په تېرو کې هم کاکر صاحب ویلي چې یو شمېر معاملهګرې میرمنې یا ښځې وې چې هغوی د ټولو میرمنو په سر باندې دوی تجارت کولو او تر اخره پورې هماغه ښځې وې او کله به چې د دوی شخصي حقوق تر پښو لاندې کېدل دوی به راوتلې او د نورو ښځو د حقونو دفاع به یې کول بسیار عالی ما گپای میمون عزیزتان از طریق مجازی شنیدم واقعا وقتی که گروه طالبان ادعا میکنن که در دوره جمهوریت فرخنده مثلا سوزانده شد و یا ای که ما رخشانه ها و هزار رخشانه ها را سنگسار کردیم در بیابان ها در محاکم صحرایی وقتی که ما انتقاد از حکومت گذشته داشتیم و می گفتیم که از زنان به شکل ابزارگونه یا سمبولیک استفاده ها و سوء استفاده های غیر اسلامی میشد فعلا که ما آمدیم و دم از اسلام میزنیم پس تعریفی از خدیجه باید داشته باشیم در رابطه به زن افغانستان اولین تجارت پیشه صدر اسلام حضرت خدیجه بود ما باید تعریفی از حضرت بی بی سمیه داشته باشیم تعریفی از ملکه صحبا داشته باشیم که به بهترین وجه هم مدیریت دوره صدر اسلام به پیش میبرد و یایی که دختر عبدالله در دوران زمامداری حضرت عمر شاروال یک منطقه عربستان بود یعنی ما وقتی که تفسیر درستی از اسلام داشته باشیم و منتقد شدید استفاده جویی های گذشته در رابطه با زن افغانستان هستیم پس ما چی حقوقی را در رابطه با زنای افغانستان پیش رو داریم و مد نظر داریم که این قطعا مورد بحث است و مورد کنکاش است در حکومت طالبان که باید در این مورد توجه کنند صورت بگیره ما باید اشاره کنم که فرخنده را افراطیونی کشتن که از دین اسلام آگاهی نداشتن به دلیل سوزاندن ورق قرآن که در احادیث آمده وقتی که ورق قرآن زیر پا میفته او از زیر پا افتادن باید سوزانده شوه وقتی که ورق قرآن سوزانده شد یک تعداد افراطیون او را به آتش کشانیدن او مشکلش بر نمیگرده و به دیدگاه حکومت های گذشته و اما در حکومت گذشته هم زنای افغانستان زیاد دلخوش نیستن از حکومت گذشته به دلیل اینکه کسانی که دموکراسی وارده در درون افغانستان میخواستند که نمادینه بسازند یک تعداد فرمایشات مثل حقوق بشر و حقوق زن داشتند و حق زن از به اصطلاح برخواسته از تعریف اجتماعی و فرهنگی افغانستان نبود این به شکل بسیار سمبولیک و سیستماتیک در درون نظام گذشته طوری جابجا شده بود که زن به سه اساس میتونست که صاحب وظیفه شود ما مبرهن باید اینجا واضح گپ بزنیم که یا به اساس زیباییش بود یا به اساس یک ارتباطی که با یک مرد قدرتمند می داشت و یا به دلیل از اینکه از بیرون وارد افغانستان شده بود زبان انگلیسی می فهمید در رده های سیاسی حکومت جایگزین می شد که این مشکلات سمبولیک بودن تعریف زنان بود که ما در این قسمت باید اقرار کنیم و به کسایی که پیش قراولان حقوق زن بودن و دم از حقوق زن می زدن به گفته خانم عزیز که استفاده کردن از روند به نام زن و پروژه گرفتن نقد شدیدی ما بر روی اونمو زن هستن که پروژه گرفتن و اما این نقد امروز است چرا در مو وقتشان نبود که حداقل ما شما یک نتیجه خوبی را می گرفتیم و چرا اونا را ماندن که از نام زنان افغانستان اینا سو استفاده کنند در همان دوره هم کسایی که در رسانه ها می رفتن نقد شدیدشان بالای یک تعداد دی معدودی بود که نام هاشون شهره دوره جمهوریت بود و از نام زن از خون حق از خون زن افغان به عنوان مدافع حقوق زن استفاده میکردن و او به تمام مردم افغانستان واضح است و خصوصا وضعیت آخری که در درون افغانستان مستقر شد نشان داد که چی کسای مدافع حقوق زن هستند چی کسای به نام زن استفاده جویی کردند ای واقعا یک سندیکای یا یک رفرندوم زنانه از 100 سال اخیر افغانستان بعد از کشف حجاب در درون افغانستان وجود نداشته و تعریف زن برخواسته از تصامیم سیاسی مردان افغانستان بوده و فعلا که حکومت طالبان میخواهد که یک به اصطلاح مبنی بر دین و شریعت بیاید و حکومت کنند بالای مردم افغانستان نباید که آموزه های دینی را که اینا دم از اون میزنه مبنی بر حقوق زن افغانستان نادیده بگیرن بسیار زیاد شکر
کاکر صاحب تاسو د غلی مصطفی خبري واورید او مخکیم تاسو ویل چې اسلامي امارات واسره هم ځنې ژمنې کړې وي چې دوی به د افغانستان میرمنو ته خپل حقه حقوق د افغانستان او د اسلام په چوکاټ کې دوی هغه حقوق ورکوي. اما نن تاسو ګورئ کومه سرپرست کابینه چې اعلان شوې ده، ولې په دې کې یو میرمن ونه اوسیږي؟ موږ او تاسو په تاریخ کې داسې میرمنې لرو چې هغوی واقعا ډېر ویاړونه هغه خپلو هیوادونو ته راوړي. د افغانستان په تاریخ کې موږ او تاسو همدغسې ډېرې ښې بېلګې لرو. اما نن تاسو ګورئ په تا په دویم او اول او درېیمو بستونو کې هم میرمنې شتون نه لري. دا خپل لوی د دوی د حقونو تر پښو لاندې کول نه دي. لنډې وقفې وروسته تاسو ځواب غواړم ترلاسه کړم. درنو لیدونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم خیر اغلاست مهربانی کاکر صاحب. د اسلام په دین کې که زه دوایم تر نارینه و ښځې دمخه دي، ولې چې اوله ښځه مسلمانه سوې ده بي بي خدیجې کبرا وه. او په دې راسته کې د اسلام په لاره کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره یې اوژه په اوژه مبارزه کړې ده، هم یې اقتصادي مبارزه کړې ده، هم یې فکري مبارزه کړې ده. دوهم اول شهید چې ورکړی دی هغه بي بي سمیه وه چې هغه هم ښځه وه په دې لاره کې. نو موږ هیڅ وخت خپل دغ څخه نه تر شا کیږو او نه څوک چې ځان ته مسلمان وایي موږ د صحنې څخه ایستلی سي. خو خبره په دې کې ده چې نن که طالبان راغلي دي د دې پیسې ګردې کنګل کړې، په بانکونو کې پیسې نشته، ښځې که راسي خو دوی معاش غواړي. نو وخت چې سړی یو ځای کډه کوي یو د درې میاشتې تر هغو هغه کور جوړوي هم یو غواړي. اما نارینه ماشت غواړي، نارینه او تم دوی ماش ورکوي ده اوس. خو هم نه، خو اما نارینه او ته ورکوي ښځې به دغه خو ښځې ته دوی ضرورت لري چې باید کار وکړي. او په مسکو کې چې موږ هلته ولاړو دوی سره مې خبرې وکړې، دوی په خپله اعلامیه کې ما هغه وخت هم وویل چې د ښځو تاسو خبر یاست زه دغه دوره کې د طالبان راغلی یم افغانستان ته. بله بله. او هغه دوره کې مې کار کړی دی، د امید مکتب مې تاسیس کړی دی. په هغه دوره کې یوازې خدای دې وشي چې ملا عمر صاحب مې نه و لیدلی، نور ګرد مې لیدلی دي. حتی یو اسناد هم زما سره شته چې د ښځو په حقوق کې د مشر ملا صاحب څخه مې غوښتنې کړې وه چې د اسلام په چوکاټ کې ښځې څونه حق لري. هغه حقونه چې اوس دوی یو اعلامیه دغه فرمان صادر کړي ملا هبت الله صاحب دا صادر کړي چې ښځه په میراث کې حق لري، حق نه لري چې دوی ماشوم ورکړي اتلس کلن یې ښځه په انجلی په خپل رضایت باید واده وکړي، په بدو کې ورنکړي، خرڅ نه شي. دا هغه شیان و هغه وخت مالیکلي جنرال صاحب صافی د خدای بخښي د مشر ملا صاحب ته لیږلي و. په هغه کې موږ نتیجه موږ ولیدله. خو زه دونه یقین لرم چې یو خبره وکړي په هغه کې درواغ و چالاکي نسي کولی. خبره باندې باید مسلمانان دي دوی خپل خبره دغه ځای ته رسوي. خو دا موږ په خپله دا پیشنهاد ما په خپله وکړي د امارت اسلامي دغه ته چې هغه ښځې چې مقرریږي تسکیه دي سي چې دوی څوک دي، د دوی ګذشته څوک وه، څه رقم دي. داسې نه وه چې اوس موږ د ازادي په نوم درست دي دیموکراسي ده که ازادي هر څه. ما همیشه د افغانستان ښځو ته ویل دي چې موږ حق لرو چې کار وکړو، حق لرو درس ووایو، حق لرو چې لکه نارینه په پارلمان کې راسي. اما یو شی چې همیشه باید خپل ځان ته دا توصیه وکړي چې موږ څوک یو. اول دا چې موږ مسلمانان یو، دوهم دا چې موږ افغانان خپل کلچر لرو. اما بار بار مې دا ویل دي چې ډېره بې ځایه ازادي انسان خرابوي، ډېره بې ځایه ازادي مه کوئ. او ښځو د خدای دپاره دا سم خلک چې اوس ناست دي دغه دریشیداران به هم زموږ په ځان طالبان سي. مګم دوی زما خبره نه اورېده. تا د مخه د خور څخه پوښتنه وکړي چې تاسې هغه وخت انتقاد نه دی کوي. ما یو دوه درې انتقاده چې وکړه پایژې په ما باندې څه ټاپی راول چې دا طالبه ده. بله بله په یاد مې په یاد به وي. ما همیشه خپل هغه رښتیا خبرې کړې دي، همیشه زما بیرم د خدای څخه ده، د هیچا څخه نه ده. خو د ښځو ازادي یا د چې کار کوه اوس هم زه دا وایم، هغه وخت چې ښځو په وزارتو کې کار کوي، په دفترو کې، د مخه هم دې خور اشاره وکړه چې په څه ارتباط دوی راتله کار اخیسته. د چې د خارجه راځي زه هم د خارجه راغلی یم، مګر ما ته چا کار نه دی راکړی چې د خارجه راغلی یم.
او زه په انګلیسي ویلو باندې افتخار نکم زه شکر په فارسی او پښتو چې دواړه زما رسمي ژبې دي دواړه هغه ژبې پیژم او ازبکي باندې پیژم خپل په ژبو باندې افتخار کوم نو خبره په دې کې ده چې موږ هغه ازادي چې رسوایی او موږ څه خبرې واورېدي دغه د میډیا د لارې مو واورېدي پارلمان څخه مو واورېدي په هغه خدای چې هغه ښځې چې یو لږ څه غیرت یې درلود عفت او عزت درلود موږ په خدای د شل کاره موږ مړه کېدو او ژوندي کېدلو خو داسې یو ښځې باید روی کاره سي چې په هغو باندې خپل اسلامیت او خپل افغانیت خپل عفت باندې ګرانې چې افغانستان ښځو کار وکړي خلاص کاکر صاحب تاسو مخکې وویلې چې څوک هم د افغانستان ښځې مېرمنې د صحنې څخه نه شي ایستلی اما دا اوس تاسو تر کومه ځایه پورې دغه احساس کوي چې واقعا د افغانستان ښځې او دغه غیرتي مېرمنې نن د صحنې څخه ایستل شوې دي زه دا فکر نه کوم نه یم ناامیده نه یم زه ناامیده نه یم د افغانستان ښځې هم دونه بې غیرتې نه دي دغه چینار نه غلامی نه قبلی د افغانستان شیزم غلامی نه قبلی دا خو بیا بل رقم غلامی ده چې حکومت زموږ څخه لکه غلام استفاده وکي موږ ته په کور کې پیسې راکړي موږ خیرات نه اخلو مغز لرو فکر لرو او باز ځای کې نارینه غوړي امارت اسلامي دا اوس هم دوی وایي چې میرمن ته په کور کې ماش ورکوه او ضرور نه ده چې دفترونو ته راشي که ما ته ماش راکړي زه ماش پاکټ کې اچوم برتي ورلېږم زه په خپله په دې حاضر یم که امارت اسلامي دا پیسې نه لري زه حاضر یم یو کال بدون د ماشکار وکم افغانستان ته ولی دا زما وطن دی په ما حق لري قرباني غواړي اما مفت ماش می خیرات می دی چه قبول ندی په کار کې کراسی رادیکی وزارت زنار نو سره چلنج ور کوم چې څنګه کار کولای سم کنه سم کولای خبره پدې کې ده چې دونه چې وطن تاسو وګوري دونه چې یو شزه کور باندې ګرانی په نار نو باندې ګران ندی د کور جوړول نارینه په خپل نس جوړولې تر هو چې شزه نه دا شزه د کور ورته جوړي دا شزه چې دی د عزت او د اعتبار خاوند ځنی جوړي دا شزه چې دی پلار ځنی جوړي دا شزه په ټولنه کې د ته عزت ورکی نو څنګه کولای شي خو زموږ د وطن هم زموږ کور دی دا وطن هم دوی جلا نه سي جوړولې زه ټولو امارات مشران ته دا پیغام ورکوم چې هر څه چې ژرته ژره اوله دا خبره کوم چې دا د ښځو وزارت چې دی دا د ملکه عمیرا خدای دې بشي شخصي مځکه و چې افغانستان ښځو ته ورکړې وه مېرمنه ټوله نه اوس خبرې چې هلته دي زه خپل د جایداد دعوه کوم ورسره بله چې دا باغ زنانه دی دا د ملکه عمیرا مځکه و چې افغانستان ښځو ته ورکړې وه دا دارالمساکین و شل جریبه مځکه چې دا د ملکه عمیرا و د افغانستان مسکینان ته ورکړې وه نو دا ګرد افغانستان خو ګرد د دینارینه واخیستي نو په دې وزارت باندې څه دي چې دوی دا وزارت هم زموږ څخه اخیستي دي دا مې خواهش دي دغه پیشنهاد کوم چې اول دي هغه وزارت برته مشترکی چې موږ یو آدرس ولرو موږ وکولای شي چې هغه شیزي سرکشین او موږ په خپل یو برنامه ځانته جوړ کړو موږ ته دوی برنامه نه جوړي نه موږ برنامه جوړو چې موږ په کوم ساحو کې کار کولای سو او موږ څنګه کار خو دا زما پیشنهاد دی دا خوشاله یم ما څوپ را په خپل خبرې کې ویل چې شزه تعلیم غواړم انجون ته اما هغه محیط باید سالم وي شزه کار غواړم په وزاره کې باید محیط ورته سالم وي ډیر شیزې دي چې دوی نسی ویلی ډیر زموږ شیزې دي انجونې وي تعلیم یافته په کورو کې ناستې وي دغه د غني په دوره کې د کرزي په دوره کې ولې ناستې وي هغه ډېر زیات مننه کوم کاکر صاحب کور دې ودان خیر سي اندر صاحب تاسو د دواړو میلمنو خبرې واورېدې اوس څه ډول ممکن ده چې هغه څه چې اسلامي امارات هم ورته اشاره کوي چې د اسلام مبین دین په چوکاټ کې دوی وایي چې میرمنو ته د کار او د زده کړو اجازه ورکوي او داسې یو میکانیزم باندې کار کوي اوس دا میکانیزم به په خیر څه وخت جوړیږي او څه ډول میکانیزم ته ضرورت دی تر څو میرمنې د کار کولو حق ولري د زده کړو حق ولري او هغه مسلم حق چې په ټولنه کې او په یو هیواد کې میرمن لري لکه څنګه چې نارینه لري اقلا هغې ته هم لاسرسی ولري ګوري مننه ما د دواړو اغلو خبرې واورېدلې دلته د جامعې نه باید د خپل وطن د خپل جامعې نه برداشت وکړو زموږ ټولنه ډېره بیرته پاتې ده هر حکومت چې راغلی ده یا یې د ښځو د حقوق په خاطر مبارزه کړې دفاع یې کړې بیا هم ناکام شوي دي او یا هم دغه مجاهدین او دا طالبان خو د دوی خو یوازینی هغه اساسي نقطه همدا د ښځو
حق حقوق دي چې نړیوال تم ځان شرموي او موږ افغانان هم خلک شرموي هم دا کلک نیولي نور د وطن بیا رغونه امنیت جوړونه د نړیوالو سره ښې اړیکې دا ټول تریر سي فقط دا ښځو بچرونې شروع کړي او د دوی حقوق سلب کړي چې کالي دا رقم واده او دفتر ته مه راځه او مکتب ته شپږم او دا مسایل دي په دې کې زه نه غږیږم خو زموږ د ټولنې بېرته پاتې والی ډېر مهمه ده کله چې جامعه جوړه نه شي همدا اوس که موږ حساب وکړو له نیمایي نه زیاتې ښځې ځکه ډېرې کونډې صغیران هم لرو همدا پنځلس اولس میلیونه نیمایي نفوس د افغانستان چې ښځه تشکیلوي که د دو سره رایګیري وشي او انتخابات شي او د دوی نه نظر وتل شي د دغه دواړو خویندې نظرونه ردوي ځکه هغوی اماده نه دي لوستې نه دي حتی د اسلام له دین نه درست آګاهي نه لري مدرسو ته نه تللي قرآن شریف په صحیح تفسیر سره ورته ترجمه سوی نه ده له خپله حقوقونو خبر نه دي یوازې په کلتوري ټولنه کې ژوند کوي چې دا د همدا اوس باور لرم چې زموږ د خویندو خبرې چې په یا راوزي مظاهره کوي خو دوی پورې به خاندي چې دا څنګه ښځې دي وځي مظاهره کوي نر نم نه شرمېږي ګورئ ټولنه بېرته پاتې ده باید بنیادي کارونه وشي اما څه ډول بنیادي کار کولی شو اندر صاحب څه ډول ممکنه ده چې موږ او تاسو نه یوازې کابل ښار یا د افغانستان څو مشخص ښارونه بلکې په ټول افغانستان کې مېرمنې وکولی شي خپلو حقوقونو ته لاسرسی ولري زده کړو ته لاسرسی پیدا کړي باسواده شي تر څو د دغې وروسته پاتې څخه هغه خلاص شي دغه چانسونه خو موږ خپله افغانانو د لاسه ورکړي دي ډېر ښه حکومتونه هم راغلي وو د امان الله خان شروع ټول لکه د اشرارو لکه د طالبانو داسې مکتب حکومتونه نه وو ښه حکومتونه مو کوشش کوو چې دا جامعه پرمختګ وکړي د ښځو لپاره مکتبونه وو کورسونه د سواد موزي وو دا ټول همدا ولس وو چې د اجنبیانو د زموږ د وطن د دښمنانو خبرو ته یې غوږ نیوو د بي بي سي خبرې اورېدلې څه به چې هغې ویلې هغوی عمل کوو د خپل هېواد راډیو تلویزیون یې نه اورېده نو بلال موږ خپله په ځان کړي دي اوس چې دغسې مرحله راغلې ده اوس باید حوصله وکړو د طالبانو اسلامي امارت چې په واک کې ده دوی نشي کولی چې هر څه لکه د تېرې دورې په شکل وکړي جهانیان متوجه دي همداسې زموږ ټولنه هم خلک اوس هغه 15 کاله مخکې خلک نه دي سطح د آګاهي جګه شوې ده باید لکه دوی چې ویلي یو میکانیزم جوړو ګوره دوی مبارزه کړې ده د شریعت لپاره ده شل کاله جهاد کړی ده اوس نشي کولی چې دغه جمهوریت په شکل باندې ازادي او دیموکراسي دا امکان نه لري او د دوی دغه مبارزه هم دغه مېرمنې وي چې ورته د دوی مبارزه یې کامیابه کړې ده او د دوی مبارزې رنګ راوړی دی که چېرته همدغه مېرمنې له دوی سره نه وایي تاسو باورمند وی په دې باندې چې د دوی مبارزې به رنګ راوړی وایي نن ولې د دوی د حقونو په ورکړه باندې باید سترګې پټې شي ګوری زه وایم چې دغه حق په پخوانیو دولتو کې نه دی ورکړی شوی اوس تاسو د طالبانو اسلامي امارت چې یو پخوا یې موږ ته داسې ویلي وو چې دا افراطیان دي تروریستان دي خپل افغانان یې موږ ته دښمن کړي وو دوی چې اوس واک ته ورسېدل اوس هر څه په دوی ورته پو داسې نه ده په جمهوریت کې چې کومې ناخوالې وې د ښځو د نور حقوق پایمال وو دړه ماران غاصبین ظالمان د افغانانو قاتلین په واک کې وو اصلا دوی ته د ښه بشر په سترګه نه کتل راځئ چې اوس دغه حالت راغلی دغه حالت ته باید حوصله وکړو په ډېر ورو ورو مخکې لاړ شو طالبان هم افغانان دي مسلمانان دي دوی نشي کولی چې د خپلو خلکو د غوښتنو نه علاوه جبري او پخوانۍ د کمونې اولیه قوانینو د ساتیر عملي کړي که نه د دوی عمر به ډېر لنډ شي همدغه افغانان دي چې دوی اویا څه لکه دوی چې ویلې خاوره یې په لاس کې وه همدا خویندې وي چې دوی ته ډوډۍ پخولې حتی شهیدانې شوي دي حتی جهاد ورسره کړی او همدا اوس ډېر برخه چې خوږمنه ده په افغانستان کې زموږ د ښځو طبقه ده چې کونډې دوی دي بېچاره بې سنوشته دوی پاتې دي حتی مېرونه یې مهاجر دي ورک دي ټولې ځوانې پېغلې په کور کې ناستې دي بې سنوشته او یتیمانې صغیران یې تاسو د کابل ګورئ دا څه دي دا موږ خپله په ځان کړي دي اوس په دغه رقم نه کېږي چې له یو خوا نه نړیوالو موږ محاصره کړي یو او تحریم ده پیسې یې زموږ کنګل کړي دي اته په رسمیت نه پېژني له بلې خوا نه یو څو خویندې په کابل کې جګې ځي او خپل موبایلونه واخلي ها هو واچي دا امکان نه لري موږ باید قدم په قدم مخکې لاړ شو خپل حقوق د اسلام له قوانینو او د افغاني هویت سره برابر قدم واخلو دا چې عمران خان د پاکستان صدراعظم موږ ته بې کلتوره وایي چې دوی ښځې یا جنکیانې مکتب او پوهنتون نه پرېږدي دا د هغې یو غیر مسلکي او ډیپلوماتیکه وینا وه موږ اووه سوه کاله مخکې ښځه
فکر کوم خانم شاګوم او بيبي شاګوم چې دا ملکه وا پاچا وا او داسې نازو انا چې مچا وا مور وا هغه د مدرسې رئیس وا خزو ته هغه کی تعلیم ورکړی درس وکړم مخکې رابې بلخی دی ووري دا نش کده یو غوی کوشش کوي چې زمونږ نوم نورم بد کی او دلته په کابل یا په افغانستان کې دغه رقم مظاهره کیږي د افغانستان حالت نورم کورنۍ جګړې خواته ځي موږ باید لاسونه سره یو او طالبان د طالبان اسلامي امارت طالبان اسلامي تاریخ سیاسی چوکۍ دوی ته مبارکباد وایي دوی جهاد کړی ده نورې چوکۍ د افغانستان د خلکو دي او هغوی ته د تقسیم کې ښځه او نر یو رقم حقوق لري ښځې دې په کور نه کینی معاش نه ورکوي یا دې سم اعلان وکړي چې ښځې نه منو چې موږ پوچو بیا هم له تاسو څخه پوښتمه آغلي مصطفوي که راشو د حل په لارو چارو هم بحث وکړو څه باید وکړو چې اقلا موږ او تاسو په ټولنه کې دغه بدبختۍ او دغه ناخوالې نه وي ښځې او نارینه مساوي حق ولري همدا ډول د افغانستان د آبادولو دپاره فکر وکړي او د دې تر څنګ یوازې کابل کې نه بلکې د افغانستان په څلور دېرشو ولایتونو کې تاسو پوهیږئ چې اوس هغلته مېرمنې په ډېر بد وضعیت کې دي هغلته نه یوازې چې هغلته په کور کې کاش کې یوازې د کور کار ته پرېښودل کېدی حتی د بیرون او د صحرا ټول کارونه هم په مېرمنو باندې کېږي او هغلته په داسې یو سترګه یا د عاجزۍ په نامه یادېږي یا د تورسرې په نامه یادېږي او یا هم داسې عجیب غریب نومونه ورته ایښودل کېږي چې هغه د یو انسان سره نه ښایي بسیار عالی سوال است و قول سهراب سپهری بسیار کوتاه باید بگویم که چشمه ها را باید شست جور دیگر باید دید یعنی ای که در رابطه با سخنان امیر خان متقیرم که با پشتیبانی از عمران خان حرف زدن ما نقدی دارم که میخوایم که در یک جمله بگویم که باید امیر خان متقی ای را وادار به یک مذیرت خواهی به ملت افغانستان بکنه که یک اهانت بزرگ به ملت افغانستان است وقتی که میگه که جامعه جهانی باید سنت های تعلیمی را در رابطه به مردم افغانستان مد نظر داشته باشه یعنی چی؟ یعنی ای که آیا از قومی که سخن میگوید به تمدن تعلیمی نرسیده فراموش کرده که نازو انا کی بود فراموش کرده که ملاله در جنگ میوند کی بود تمدن غزنه را فراموش میکنه تمدن بلخ فراموش میکنه تمدن زبان فارسی را فراموش میکنه که ایگپا میگه و بعد نماینده طالبان به عنوان نماینده وزارت خارجه شان امیر خان متقی میایه حمایت میکنه حرفای او را یک بحث و بحث دیگه اگر ما بخوایم که به یک راه حل واقعی برسیم باید به این عقیده باشیم که خدا در آیت قرآن فرموده که یا ایها الذین آمنوا انا خلقناکم من ذکر او انثی ان اکرمکم شعبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم یعنی شما از یک زن و مرد آفریده شدین فقط به خاطر تعارفتان ما شما را قبیله و قوم گردانیدیم بهترین شما یا متقی ترین شما و پرهیزگارترین شما به نزد خداست زن من حیث یک هویت انکارناپذیری هستی بپذیرن امی هر گروه افراطی که میایه و به اصطلاح زن اونمو جامعه را پریتوس جامعه قرار میده بخاطر باجگیری از جامعه جهانی این یک جفای بسیار عظیمی در بدنه اونمو پیکر جامعه است هرگاهی که زن ما به عنوان پیشرفت زن ترقی زن پیش شرط ترقی و توسعه یک جامعه پنداشته ما میتونیم به یک راه حل نسبی در رابطه به توسعه ترقی و تعالی یک جامعه پیش بین باشیم یا امیدوار باشیم و حرف عمران خان بازم تکرار میکنیم که یک زنگ خطر بود به جامعه افغانستانی که یعنی ای که یک ملتی که در جهالت باشه در کدورت باشه در بی علمی و بی دانشی باشه میتونه یک حکومت دیگه بالای شکم روایی کنه ایرا باید طالبان جدی بگیره دیر از یاد من نکم اغلی مصطفی وی کاکر سیب تاس دی حل لارت سبوله چه دول کولا شو دی دغی بدبختو و دی دغی ناخال چخم و تاس لاس پسر شو و کلا موگا هم واقعا خسته کیگو دغی کم از کم لاس کالا پم دغی بانی تروس ما پیاد کیگی چه همیشه پا دی بس که و چی ولی خزی خپل حقونو تن رسیگی نه پا جمهوریت که نه هم وز پا امارت که هم بدبختن دوی تخپل اغا حقا و قوخ چه اسلام ور کردی اما مون پا غیسترگی پا تو اغا دو دوی حقونو نور که و چه دول ممکنه دا چه پا طول افغانستان که خزی باسی وادشی ترسو دی خپل حقا حقونو تلاسه کولو لپاره مبارزه وکي او خپل حق ترلاسه کړي هغه وخت موږ په خپله د دې بدبختیو څخه خلاصي ژو چې داسې چې په خوله وایي چې اسلام مسلمان یو واقعا په عمل کې مسلمانان اوسو د هیڅ چا حق تر پښو لاندې کړو د اسلام په دین کې عین حیوان ته حق ورکړی دی انسان خو پرېږده ښځه خو انسان ده او ښځه که پیغمبر نه ده د پیغمبرانو میندې وي د پیغمبران د دوی په غېږ کې لوی سوي دي د دوی د شیدو څخه دوی تغذیه کړی ده نو هغه وخت موږ دغه کېږي چې موږ سره یو موټی سو چې په وطن کې فارسي او پښتو دا او دا د بین لاړ سي موږ اول خپل ځان وپېژنو چې موږ څوک افغانان یو
دا وطن ار یو وای چې دازما کور دی بله د بیگانه او په خبرو دی غوړ نه نیسی بیگانه خپل مقصدونه لري وای مېرمې نه دی دلې چې تر مور مې نه ترغو چې موږ په خپل لاس په لاس ورنکو موږ په خپل وطن جوړ نکو نه عمران خان راته جوړي نه موږ ته بایدن جوړي نه بل هغه دومره دی داسته دوی د خبرو نه اخیستای شو کنه او شخص خو خبره د عمران خان خبره ډیره کلکه دا تقبیه کومه چې دا خبره کړې ده خو عمران خان به ملامت نه د افغانستان تاریخ به نه ویلی خو یو شی وایم نه دی خفه کیږي که موږ افغانان نه وای اوس شاید عمران خان او د پاکستان به سکان وای خدا افغانان چې دوی مسلمان کړه خو عمران خان دی د افغانستان تاریخ وای چې د افغانستان یو امپراتوري و بله. نه دلته خی آخر به یو احمدشاه بیا پیدا سی خو چې د احمدشاه امپراتوري دوی را کړې ده تاریخ به نه ویلی خو ګله باید دور څخه ونه کو کرکټ کاوه د کرکټ د میدان څخه لاري صدر اعظم سوس باید د سی لیله خبري وکي فقط پسی و نه ګرځو موږ باید خپل ځانونه بعد زموږ حکومتي کسان چې دي دا خبري دا پیغرونه و ځان ته باید ونیسي نو پښتانه خو همیشه سر لوړی ژوند کړی دی غلامی نه ده کړی ان شاء الله تر اوسه نه روشه وسیم نه کی پاینده کی بیمونه کی نو په غلامی کې څوک په ځای رسیږي هغه ولا کم منصب هم نه دی او نه مونږ په قومونو نور پر سره په جنگونه چول شي افغانستان ټول قومونه قومونه ګرده ګرده یو ګرده افغانستان دا یو باغ دی شایسته ګلان پکشي دی ګرده دا یو باغ دی څوک نسی کولای چې وای چې دا قوم د دې قوم دشمن دی دا ګرده سره داسې پیل شوی دی ګرده خیشي کړی دی ګرده سره ګډ دی وخت دا دوی دی دوی ویني چې د روسان د وخت تر اوسه د قومونه ګرده جنگیدلی دی آزادی افغانستان آزادی د پاره او رالو د شوزو په ایسه کې چې موږ یو نیم میلیون کندې د روسانو د جنگ دلود حتما د امریکا د جنگ هم په دې شل کال کې موږ یو نیم میلیون یا دوه میلیون کندې لرو بیا هم امارات باندې ژغ کومه چې موږ غواړو چې هغه پروژې چې دي ژر تر ژره د دوی هغه کندو ته پروژې جوړ کړي موږ نه غواړو چې دغه پروژو په سر کې بیا هم نارینه ای باید شیزی شیزته کار وکړي تاریخ نه دی ویلی عمران خان ته یو نصیحت کومه چې ورورکه تاریخ وای د افغانستان بیا غټي خبري وکړي کورم ودان کاکر صاحب ډیره زیات مننه کوم اندر صاحب د تاسو نظرم غواړم په ډیر کم وخت کې تاسو نظرم را سره واخلم چې څه باید ترسره شي ترسو په افغانستان کې میرمنې هم خپلو حقونو ته لاسرسی ولري بدبختانه نارینه هم هغه کوم حقونه چې لري ډیری وخت خپلو حقونو ته لاسرسی نه لري اما ښځې په دې برخه کې واقعا ډېرې متضررې دي متاسفانه ښاغلی ساده صاحب په دې 15 کلونو جګړو کې زموږ ټولنه دومره فقیره سوې دومره له هر نگاه نه حتی ځینې مشکلات لرو کلتوري ځینې حتی مذهبي ډېر خلک هم د خپل دین نه آګاهي نه لري د دې لپاره ډېر د اسلامي امارت چې ښه تجربه هم لري تېر ځل هم یو ورځ غلول سوی ده دا ځل باید دوی ډېر د خپلو خلکو حقونه ادا کړي او خپلو خلکو سره ښه رویه وکړي کنې تاسو ګورئ شاوخوا دړمارانو جهانیانو برقدرتونه همدغه یې بهانه نیولي چې د حقوق د بشر دلته له پښو لاندې ده او دا حقوق د بشر دوی خپل په یاد نه دی چې څومره موږ بمباردولو نو یوه بهانه ده او که چیرې موږ بهانه هم اسلامي امارت دوی ته په لاس ورکړی که نه اندر صاحب نو ولې دغه بهانې ناقض ځانمانې پرېږدي او د انتقاد او ګوت بلکل دوی داسې نه دي سره جوړ شوي دي تاسو ولیدل چې پخوا د ځینو جهادي رهبرانو چې دلته د ښځو د نجونو په مخ د پوهنتون نجونو په مخ تیزاب شیندل خپلې لورانې په امریکا او په دبیو په ډېرو غټو پوهنتونو کې درسونه ویلې د پاچا نه نیولې رهبانۍ نیولې تر اخره شخصه پورې دوی خلک غولول همداسې په طالبانو کې هم داسې خلک شته چې لورانې په دبۍ کې په امریکا کې تحصیل کوي نه دې پرېږدي چې دغه بد نوم موږ ته پرېږدي پیغور دې نه پرېږدي یوه لویه جرګه دې راوغوتل شي د افغانستان ټول احزاب اکثره پخوانی د دولت جمهوریت کارمندان ټول خاینین ټول غاصبین نو ډېر ښه تکړه خلک لرو له دوی نه دې یو ښه ډېر زیات یو ښه جرګه دې جوړ کړي او یو داسې دولت داری دې وکړي چې خدای مکړه دا وری موږ داسې نه شو چې بیا یو کورنۍ جګړه نه کورم ودان اندر صاحب ډېر زیات مننه کوم تاسو دې کور ودان چې خپل کوم را سره ګډون وکړو لرم چې د لوی جرګې طرفدار یم جرګه دې راو غوړي جرګې څخه دې رای واخی حکومت قانوني کې داخلي مشروعیت بشپړ کړي ډېر زیات مننه کوم کور ودان سلامات اوسئ درنه کوم بعد یادونه وکړم چې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت ویان هم ژمنه کړې وه چې
ګډون بر سره وکړي، خو له بده مرغه چې دوی له موږ سره په خوران کې ګډون ونه کړو او مشکل ورته پیدا شوی و. د تاسو د کور ودان وی چې د خبرونې تر پای پورې مو زموږ ملتیا وکړه. تر بیا په لوی مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شه.